تیر جمعہ مو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات واقعہ دا سیرت پا باب کی شروع کرے وقت ودا میں در تویلیو چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا گل پورز باندے پلسم ہجرے کے دا سہر دا سلسنی میں یول اس بجے ٹیم کے دا دی دنیا نا بلی دنیا تا بل جہان تا سفر ہوکا دامن در طویلو چی نبی علیہ السلام دا وفات خبر چی صحابو کے مشہور شنو صحابو باندے دیر عجیبہ کیفیات رالل دا لوی صدمہ ورنو لوی غمو دا حضور پاک شانم لویو او دا شان دا لویے دا وجنا صحابو سرے جن دا سے تیر کڑیو چی دا پلار نا زیاد با صحابو حضور پاک تا نظر کاو او حضور پاک دا صحابو تا دا بچو نا زیاد نظر کاو دا دوالو طرف و ندیر عجیب مینا و چی دا سی مینا پا مخدز مکا چر تا پلار وزوی کم ندر موجود کم چی دا حضور پاک و دا صحابو وا دا حدیبیه دا صلح پا مقام کی چکم دا کافر و دا طرف ننمائندو سحیل اچھے کللار نو دا مکی کافر و تاوی چھے گوری پام کوئی دا سے مینہ دا چا مرگرو دا خپل مشر سر ما ندلی دلی کم چھے دا نبی علیہ السلام دا مرگرو دا حضور پاک سر دا وی قسم دی مولی دل چی دا آغا دا او دس پا بو با دا آغا مرگرو صحابو یو بل سر جگڑی کولی دا آغا دا وجود نا چی بکم قطرے و کم ساس کی دا بو جدا شو اب پزانونو مگلی جگڑی پی کولی کادو یقتتلون علا وزوئی دا آغا مرگری صحابا دا سیو چی دا آغا دا او دس پا بو ممکن دا یو بل سر جنگو نکڑی وی دوم ربی نیوان دا پلار دا او دست او بون خلق رکا کئی دا مور دا او دست او بون خلق رکا کئی او دا حضور پاک دا اندامون و مبارک و نا دا او دست کمی او با بیدل صحابہ و جمون کول او بیا فرمائی دی خروس تو بیا مسلمان دی اغا وقت کی وی کافر و تا وی دا خلین چی بے خراش کی مبارک لال مبارکی تو کلے نا مبارک و سرمونگ لگو اغا وقت کی وی دے کافر و چه خراش که و لاله بکله تو کله زمکی تا ندی رسیده لی اغا با داده مرگرو پلاسونو نیولی و پزن بمگلی تا سودین اندازو لگوه چه ده کمو خلقو ده خپل مشر سر دوم رمینه ده اغا پا وفات با ده اغی کیفیت سنگی بیا او حضور پاک پا خپلا ده صحابه و مطالق اغی تا باوه انما انا لکم بمنزلت الوالدت للولد ویز استاسو ده پارا ده سیم لکه پلار ده بچو ده پارا او دسماتی چلونے و تخولی دی او دس بدا سے اچھوے دمرا کانی بے استعمال ہوئے او با بدا سے استعمال ہوئے دین اندازہ لگوے چی دا صحابہ و دا حضور پاک پر نیس کی سمرا محبت ہو سمرا مینہ نو چی دا سی دا مین شخصیت دا خلق دا من نلار شی او بیاد اللہ پیغمبرم دے او دمرا لوی عظیم شخصیتم دے او صحابہ و لعجیب و محبت و مینہ مور کرے دا نو دا دی صحابہ بسے کیفیت ہو حضرت انس رضی اللہ عنہ فرمائی وی پا کمر وستی حضور پاک مدینے منوری تا تشریف روڑو اضاء کل شے ان ہر شے روخانہ ہوئے او پا کمر وستی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نا تشریف روڑو وی انا لفی دفنہی وی من دا حضور پاک پا دفن کلا مصروف ہو من لالا پیغمبر علیہ السلام دا قبر مبارک دا خورنا لاس نو سندلے دفن کی مصروفو او ازلم کل شئ انوی ہر شئ تیار تیارو بیا اغسم نماسوس او داغ روحانی کیفیت تے ظاہری کیفیت بام بھی ممکن دا او داغ روحانی کیفیت تے منزلک وجیبا خوشالی و سکون یورانا ماسوسولا او پر نظر رات دا دنیا روخان اخکاری دا دفن کی موجود یو لالاس نگی سندلے چی منگتا ہر شئ تیار تیار اخکاری نو کیفیت پا حیواناتو
د حضور پاک یو بغلاوه توي پاره به کی تاسو قچره وتاوه چې نبی علیہ السلام په پاغي باندې سوردی کولا چې حضور پاک وفات شو هغه نه غروانه او پیته دانو ګرځو دین اندازو لګوي د حیواناتو د پیغمبر علیہ السلام سره دون مینا ده نو د انسانانو سره محبت او سره مینا وي یو قیامت راغی په صحابه ما در تبیلو چه حضرت علی رضی اللہ عنہ بالکل بیہوش شو دم رہو جلد چه بیہوش شو اگر نو حد جاہلیت من ادھا چه اگر زان وی او زان تکی و چغی و باسی دا صحابو ندی کرے نا پا شریعت کی من ادھی حضور پاک دینا من اکڑے دا گریوان شلو لو مخونا والا و چغی والا دا جاہلیت چغی وال دا بالکل ممنوع دی ارس عمر الوی شخصیت چه وفات سی دا بنکے دا من ادھی پا شریعت کی لیکن د زړه درد خو دی کنه دا سه او جل ستر غو نوخ کې روان دي به هوش پرې وات حضرت عثمان رضی الله عنه او صحابي وی دیوال ته ډډه والی وا زور سره خبر کوم چاړه دي ګونګي لږه به کار نه کوي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه متعلق مې دته وی په منبر درې تورې لار کې وینه ولا چانه مې وره دل چې حضور پاک وفات ته په دې توره باندې سر وا ګورو دا وته پته ده چې حضور پاک وفات کیږي لیکن اوس کار نه کوي دماغ کیفیت د زړه غم صدمه راغلی ده وی کوه تور ته چې څنګه موسی علیه السلام د الله ملاقات ته تللی و دغه سې غیم تللی دي او راضي به چې څوک وایي چې وفات ته منافق دی په دې توره بده سر وا او حضرت ابوبکر صدیق راغی جلا کوي صحابي وایي د سینې نه سلګه وځي الله استقامت ورکړو سترګو باندې اوښکې روانې دي نیق په حضور پاک ورغی او چې نبی علیه السلام مبارک یې وکته پوه شو د بی بی عائشه د دلور په کوټه کې خکله کا فاکب علیه پی ور پریوت وقبله او خکله کا او ورته وی بی ابي انت و امي يا رسول الله زما مور و پلار درنه قربان تبت حيا و ميتا په جون سخ کوله وی او په وفات سخشته او بیا فورن روت بس پیشو چروت خلق عمر تتاو دی او غتوله است نه اوس او کیو دے جاری سو بل دے جاری کدا سی کیفیت تے حضرت عمر تے وی کس سی عمر ان کو دے ممبر نو حال تا بل جمعات کی ودری دے او دے اعلان یو ک من کان یعبد محمدا صلی اللہ علیہ وسلم فان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم قد مات اے خلق اعلان وره که سوک د نبی علیہ السلام عبادت کئی بسر دنیا نتلے دی او که سوک ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا يموت که سوک دا اللہ عبادت کئی اللہ جم دے دے غل مرگ نرسی او بے لا آیت لسوما محمد الا رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدا اللہ برگزیدہ پیغمبر دے استاد دے قد خلت من قبله الرسل دنا مخیم نے پیغمبران را لے لگ دنیا نے لارا افا ام ماتا کدی وفات شی او قتلا او یا بالفرس ہوگی شی ان قلبتم على اعقابكم نتاسو ببی اخپل ایمان پرے دے دین ببرے دے ومن ينقلب على عقبه فلن يضر الله شيئا وسيجد الله الشاكرين قصوب دین پری دی کہ حضور پاک ولی وفات شو دا دین خواغ سر متعلق و چهلال دینم ختم شو وی دا خدای سلی شی کو دی خدای جم دی دا اللہ عبادت کرے او بی پورا اعلانو کو ناشنا بیانیو کو ایرونو وی حضور پاک دیر گر تعزیت ورکی جا صبر اے مسلمانانو حضور پاک لخدای دیر جن ورکو درش پہ تکالا ہوں ماں دا رسول اللہ مبارک نہ خدے دا دین دیر بے کار وارشت دا غب ذریعہ اللہ دین مکمل کر اگر دا خدے ملاقات اللہ اس وہ مونگ دا خدے دین پری دو دا سی دین حضور پاک راولا چاہے گا محکم دے منسوخ کے دو والا نہ دے تر قیامت تا پورے با موجودی ختم دو والا نہ دے مونگ بخپل دا او مونگ دا سی قرآن راولے دے چی رانا دا رانا حلال پکی دی حرام پکی دی مونگ با دا پیغمبر علیہ السلام دا روڑی شوی دین تابیداری کو دا حضور پاک مین دادا چی دا آغا دا دین تابیداری کو حضور پاک سر محبت دادے چی دا آغا قرآن کلکو نیسو حضور پاک سر مین دادا چی آغا کم احکامات روڑی دا آغی مون پابندی کو بیا عمر توی عمر تا دا نی دیوری دلی
انك ميت وانهم ميتون. چې دا خلق بم د دنیا نه سفر کوي مرگ برازي حضور پاک لا بم رازي. او دا دې نه اوریدلې وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. جستانا مخکد یو بنده لپاره ما همیشه جون نه مقرر کړو. افهم مت فهم الخالدون. دا دې نه اوریدلې چې بالفرض چې تا نه خدای سا واخلي او د دنیا نه دې رخصت کی نو نور خلق بلا جمع نه پاتې کیږي. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی چې دا خبر مې د حضور د ابو بکر صدیق واوره دے چې دا مې واوره دے وی دا آیت مې یاد و ير شوی مې و خو چې مې واوره دے دا خبر وی دم او خوا قی حضور پاک وفات شو وی قسم دې که خپو ټینګ ولم بیا خپو مې کار پرې خو بالکل مې خپو کار پرې خو دغه پورې مې یقین و چې نه دې وفات بیا مې خپو کار پرېښود خپو نه شوم ټینګولې د ځمکې ته پرېوتم. دا یو کیفیت په صحابو تېر شو. وفات د حضور پاک مبارک وشو. چې وفات وشو په دې کې سره اختلاف جوړ شو. او بی بی فاطمه رضی الله تعالی عنها په هغې خو د غم غرونه پرېوتل. نو خو د حضور پاک کشر بی بی ده لور ده کشر لور دا ډیر زیات محبت دی او بل سره ډیر زیات محبت اولاد سره سم د خلکو مینه زیات دی. بعض اولاد سره غیر اختیاری محبت زیات دی. دې سره خو د حضور پاک نارینه بچی خو د نبی علیه السلام ماشوموالي کې مړه دي. دې سره ډیره زیاته مینه بې انتها. هغې به وی صبت علی مصائب لو انها صبت على الايام سرنا لياليا. وی زما پر سر دا سی مصیبتونه پر وتل دا سی غمونه وی کدا مصیبتونه او غمونه پر دروازه را پر وتل دروازه نه رڼا به ختم شي دین به شپې جوړ شي. حضرت انس فرمایي چې مونږ کله د حضور پاک قبر مبارک دفن وکړو او خاور مبارک یې په واړولې او واپس شو او چاریم په اوږه وی تللو کور ته تللو نو بی بی فاطمه راته لار کې ولاړه وه. نو موږ ته وایي یا انس دلته راشه اطابت انفسکم. زړونه مو خوشحاله شو په دې مو زړونه خوشحاله شو چې تاسو په رسول الله باندې زما په پلار خورې واړولې. دا دا غیر درد دیده دلو دینا با بنده کی گید تا سولا خوش آلا شو پا دیم ملو مطمئن شو نما پلار من دیده اللہ پا رسول مخور وارو لی ایم آقا کنکو. او سنگ که حضور پاک مخ که پیشنگویی که اومد قصیو شو لی دا نبی علیه السلام دا وفات نشپک میاشتی پس ور پسی دام لالا وفات شو. حضور پاک و تا ویدو کن دا دا نبی علیه السلام یو پیشنگویی وا دا پیشنگویی دا حضور پاک معجزی به معجزه کله چوب والی خدای پاک پیغمبر تو که چونو والی نکی وی تا با دا طولو نا مخ که بشپک میاشتی پس طولو نا مخ که با تما پسی بخپل خاندان که رازه شپک میاشتی پس وفات شو. بهر که وفات دا حضور پاک شو دفن بکم زیکو چاوی چه شام تیولو بیت المقدس حالتا نو دیر پیغمبران دفن دین و حالتا بدفن کن. چاوی چه نا مکه مکرمی تیولو دا پلار نکا وطنه دی او دا پلار نکا مقبره دا حالتا بدفن کن. چاوی چه نا دا بقی مقبره تیولو بقی مقبره که بچی لونا دفن دین و آغی که بدفن کن. حضرت ابو بکر صدیق نه تپوسو چې څوک خلق په اختلاف ته وی تاسو ته پته نشته ما په خپل د حضور پاک مبارک نه اوریدلې ما اوریدلې چې پیغمبر د پاره الله کم ځای خوښ کړي ساتي او حق ځای وباسي. نو داسې به کوو چې کم ځای کې دی وفات تم هلته به دفن کوو. بس ټول صحابه خاموش جب شو. نو چې کوم ځای د وفات شوي و د هغه ځای نه هغه اوچت کړل لږ یې خوا کړل او هغه ځای کې ورته قبر وکړل.
بیا په قبر کې اختلاف شو چې لهدي قبل ولا وباسو او که شق ولا وباسو، چا به لهد خدي چا به شق خدي. نو په مدینه منوره کې دوه صحابه وو، یو به لهد استه او بل شق. حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه به شق استه، او حضرت ابو طلحه رضی الله عنه به لهد استه. نو بس فیصله پدې شو چې دی ورشه کم صحابي مخکې راغی غل خپل کار شروع کړي. اتفاق دا چې حضرت ابو عبیده رضی الله عنه په کلي کې نو، او حضرت ابو طلحه رضی الله عنه هغه راغی نو نبی علیه السلام له لحد وویستو. دومره لحد حضور پاک مبارک له وویستو چې تبه پې نه تبه پې رالې کچا خښتې را نه دا پې برابر شو. بیا چې کله حضور پاک لمبه غسل یې ورکو وسیب غسل به څوک ورکوي؟ وی صرف د خپل خاندان خلک بری به پکې څوک نه وي. حضرت علی رضی الله عنه، حضرت عباس رضی الله عنه، د حضرت عباس دو زامنو حضرت فضل ابن عباس او حضرت قصم، او یو د پیغمبر علیه السلام دو غلامانو، یو حضرت اسامه ابن زید او بل حضرت شقران رضی الله عنه. بس دوی دا علیه السلام دا غسل بندو بسو او انصار و آوازو کو اے بند خدای با خدای بندگانو، وی دا مونگ دا پیغمبر علیه السلام کسی حصہ نشتا، تول کارو نتاسو پزی مواقشتا مونگ نام با کسی حصہ راکے کنا. اگه وہ دلمن و حدیث ہے باوازو کنا دا مونگ پا پیغمبر کنا بل چیسا نشتا. نبی آیو صحابی دی حضرت اوس انصاری رضی اللہ عنہ غیور دنک وی زرادتم را دنک شا ناغب و برو للی حضرت علی و حضرت عباس حجی سے بیدت رضی و عباس اترو اگی غسل ورکو او دی نور بوسر وجود علو چو برو للی بیچے غسل ورکو وی جامعی لنی کو کنا سر دا جامعو غسل ورکو که بغیر دا جامعونا. حضرت علی رضی اللہ عنہ وی پدی اختلاف کو چی بمون بایندہ سی بیہوشی رانا زنیم خکاتا شوی وی دیکی یو غیبی آوازو شو چه پام کوئی دا پیغمبر علیہ السلام نا جامعو نباسه سر دا جامعو غسل ورکے وی سر دا جامعو ملا غسل ورک یو ناشنا خوشبو محسوس اکن غیر عجیبا بلشا. او دا یمن دا سحول خار دا خامتا دو سپی نسا داری وی دا خامتا دا سحول خار دریس یو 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 نه وته کمیس جوړ کدا حدیث کې راځي چې قمیص پکې نو هغه دا غندلې کمیس پکې نو دا چې مونږ کوم غندلې کمیس وي دا کفن کې هو غندلې نه کنا هغه نه غندلې کمیس وي یو هغه کمیس او دوه ساده ری وي. سحول خار په یمن کې دلته جوړ شوی د سپینې خامتا هغه کې حضور پاک مبارک له کفن ورک چې کله کفن شو په جنازې سره بسکو بار او باسو اینا پا مسند دا احمد کیا پا مسند دا بزار کیا حدیث دے نبی علیہ السلام نے چاہتا پوسو کہ سیب تارا جنازی بسی طریق ہے وی چکل از وفات شمو تاسو مالا کفن دا کے غسل دا کے طول بار رو زے لاول با جبریل لادی دا ما جنازہ بکے یا با میکائیل لادی دا ما جنازہ بکے یا با اسمان فرشتی بیا و از مکی فرشته جنازه کوي، بیا د عام مسلمانان جنازه کوي. نو چې څنګه دغه څه وشو نو دی بار راووتل نو فرشتو جنازه وکړه. بیا بیبیانو ازواج امهات المؤمنین هغې جنازه وکړه. حضور پاک نه تپوس شوی وی صاحب جنازه به ستاسو څنګه کوو؟ وی زما جنازه کی به درود شریف وایه، الله ثنا به وایه، تکبیرات به کوی او دعا به کوی. نو داسې غونډه جنازه په بهر د حضور پاک نه ده شوې. درې درې څلور څلور کسان چې څومره زیدل کوټې ته هغوی به درنه کېدل جنازه به یې کوله، الله ثنا به وي، درود شریف به وي، تکبیرات به وي، دعا به یې کوله. بیا به راوتېدل، بیا به نور ورتلل، بیا به لغیر راوتل، نور به ورتلل. اخیره کې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه خلیفہ شوی هغه جنازه وکړه. خزو جنازه کړې ده، ماشومان هم جنازه کړې ده.
سیرت مصطفیٰ کی مولانا ادریس کا دہلوی رحمت اللہ علیہ جی کلی دی کہ تقریبا دیر شو زرو کسانو دا حضور پاک جنازہ اکڑا خدا سے زمان دا خلق و بشان جنازہ دا حضور پاک ناو خلق و بزان تا دعا کولا او حضور پاک تا بے درود شریف بے وی او تکبیرات بے وی دی درمیان کے یہ حضور پاک لا دفن شوے ندے دا مدینی چکم باشندگانو انصار اگی پا سقیف بنی ساعدہ کر جمشو او دا اگی دا سوچو چی منگ بے او مشر مقرر و بادشاہ با اس مقرر و بادشاہ با سوکی نا اگی پا دے یاری دل چی اسنا دا مہاجرین دی دا خپل طرف نسوک بادشاہ مقرر نکی اگی را جمشو پا سقیف بنی ساعدہ کے دا دا مدینی منورہ کی دلی دا میٹنگ او دا مشورو یو زیو یو باق و سره سو مهاجرم ورغلیو اگه وی مون بادشاہ مقرر و مهاجر ورته وی چه تاسو سی مقرر وی انسوار مهاجرین نشتا دیکھ حضرت ابو بکر صدیق او حضرت عمر فاروق تا چه اطلاع ورکلا چه شاب زر ورشه گوره اگه بادشاہ مقرر وی دیو روانشو یو دو کسا وللار که مخیل رانل اگه وی شاب زر ورده گوره کد نا وقت هم پرنو اگه بادشاہ مقرر وی حضرت ابو بکر صدیق و حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما دوالا ورلل جو ورلل ندی و مشر ناسو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ دا دا خضرج قبیلی سردارو تب ایو دا پاس پیسا در پروتو او انسوار دیر زیاد را جمع شوی دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطوی چی تاسو سل جمع شوی دی انسواروی چی منزان لمشر جوڑو او بیا تقریر داو که چی گوره من خود مدینه خلق لو تا تو دا بار نمواجر را غلی تا خود زمان حق دی چی مشر بزمونگی بادشاہ بزمونگی تا وطن زمونگی دی کلی زمونگی دی تا تو دا بہر نرا لی ٹک دا چی تا تو خدمتون دی اسلام شتا دی دید شتا حجرت ہم کردی دی کلی زمونگ دی وطن زمونگ دی من تا تو دا پناہ در کردی دی من تا تو سرا من دی تردی والی دی من دا پیغمبر دی اسلام خدمتون کردی دی نا بادشاہ بزمونگی دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی مازلہ کی تقریر جوڑ کرے ہوئے ابو بکر پر نہ خوندم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاس ہے اور دان سوار اور اسی پتے پہ انسوار جدا منم جدا وطن دا کل استاسو دے جدا منم جستاسو دا برکتنا اللہ اسلام لڈیر لوی غلبہ ورکلا جستاسو سپتو نا منم چہ حضور پاک دا وفات پا وقت جستاسو سپتو نا کلے او تاسو دا اسلام لخ کری ہے او که تاسو ایمان نه وروړي نو موږ دلته نور راغلي اسلام به دومره نو مضبوط شوی تاسو موږ سره ښېګلې کړې دي حضور پاک سره مو کړې دي لیکن یو خبره د ما واورې هغه دا چې دا بادشاه به یوازې د مدینې وي که دا به د ټول عالم اسلام وي که دا بادشاه یوازې د مدینې وي خو حق ستاسو دی چې تاسو بادشاه مقرر کړئ خو که دا بادشاه د یمن به وي د شام به وي دا مکی با میو دا طول و تن بای نو سمو خیال دی دا مدینه دا خلق و بادشای با دا نور خلق و منی چره با منا منی او که دا بادشای دا پیغمبر علیہ السلام دا خاندان نی نو طول دنیا بیا منی او ادار سب پریدو پا خپل زی وی من مهاجریو من ستاسو نوخ کی ایمانو نرولی دی من پا مگا کردیر زیاد سخته تیری کردی من لاول حبشی تا حجرتو که بیام مدینه تا حجرت کردی ستاسو خپل فضائل زمون خپل فضائل دا ار سبا پریدو تاسو ٹوڑو نا پشری کئی او تپوس کم چی حضور پاک دانی دی میری چی الائمتو بن شر قریش چی بادشاہ تاسو دا قریشو نا مقرر کے مناسب دی چی دا قریشو نا مشر مقرر کے دا تاسو ندی وری دلی ٹوڑو بس اگوی غلیشو بس تاسو ندی پیغمبر سام دا خبر مخالفت کرے دا خونہ امیل پاک پلے بھی او واقعی ام دا سلا قریش دا پیغمبر علیہ السلام خاندان دا مضبوط خاندان دے خدای پاک دا نبی علیہ السلام دا بعثت پر دا خاندان غورا کر قریش او دا قریش و بادشاہ ٹول دنیا با منی دا سوار و بادشاہ بسر دا مدینی خلق و منی نور بیو نمانی جگڑا بجوڑا شی یمن خلق بوچی نا دا زمان وطن دے من خپل وطن کی خپل بادشاہ مقرر دا کتا سوچے مکہ مدینہ زمان دا خپل مقرر مکہ والا بوچی دا من وطن دے من وطن کی خپل مقرر
شام والا بوی زمون وطن دی مونږ شام کې خپل بادشاہ مقرر وو نو پار وطن کې خپل خپل بادشاہ چې دا خو مسلمانان تباشي دا نه کو چې دا وطن څوک دی به بادشاہ نه د پیغمبر علیه السلام د خاندان سړی بادشاہ کو او حضور ابا ټولو منی بیا او تو پیغمبر علیه السلام فرمایلی دی چې بادشاہ تاسو د قریشو نه واخلي چې دا خبره هغې وورئ د هغې ټیک شوه خو یو دوه کا یو خبره زمونږ یو منی وایه به منا امیر و منکم امیر وی دا یو به ستاسو نه شي یو به زمونږ نه شي حضرت ابو بکر صدیق وتی دو بادشاہان کی دیش ممکن ندا ویدا سی بکول نحن الامراء وانتم الوزراء ویدا قریش نہ بادشاہ مقرر کو وزیران بستا سی تاسو مشورہ بو سره بس غی وی ډیر خلا چدا خبر ہے وکلا حضرت ابو بکر حضرت عمر لاس نیو چدی م بادشاہ کو حضرت عمر پاسه ویدی عمر سره بیعت تو کے عمر سے بوید ابو بکر میٹول خبر ہے خوخ خدا می خوخ نشوا چیزے یاد کم میں چی غلی شد چپ شد خبر کو پھر میں چی تاسو خدا او منلے چی حضور پاک کو چی بادشاہ بدا قریش ہوا ہوں دا خو منلے وید ابو بکر نغور بسو کی دا پیغمبر علیہ السلام دا سفر دا حجرت مر گرے رنبی مسلمان دے رنبی او دا نبی علیہ السلام دا غار مر گرے او حضور پاک پخپل جن کی پخپل مسلح دے ادھر ہو رہے بل سو کی نشو ادھر ہو رہے خپل جن کی او چې کله هم نبی علیہ السلام چتا بار وته ابو بکر به پکلی یو ځل صلح لته نو بلال ته وی کذر انلم د دوه کس صلح کولا ابو بکر مخکې کې دی موضوع کی تاسو ته پته نه ده ابو بکر نه زیات قیمتي او حضور پاک ته خوښ او په صحابه کې بهترین انسان بل څوک دی چاغه ګونه کا بس ابو بکر ته ویلا را دی خو تا روم به بیعت سره حضرت عمر فاروق دا زمو خلیفہ شو بیا انسوار را لغی بیعتو دا زمون خلیفہ شو دیتا خاص بیعتوی بیا راغی مسجد نبوی تا او اعلان ہے کہ خلق ابو بکر من خلیفہ کا دا پیغمبر علیہ السلام خلیفت المسلمین بیوتا بی دا نبی علیہ السلام خلیفہ دے کچا تا پا دے تیرازی چا آئی تیراز کولے شا تور را لیل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر بیعتو خاص بیعتمو شو عام بیعتمو شو حضرت علی رضی اللہ عنہ یو سور دی پس بیعت وکړه هغه د نبی علیه السلام په غم کې م شریک و دردمنم و پریشانم و نو راغی دا حضرت ابوبکر صدیق نه سوال جواب وکړ ویله غوندې راشه بخاری شریف کې حدیث دی مونږ کره راشه تا سره مکار دی خو ځان سره به څوک راولې نه یوازې به راځئ دا هغه مطلب دا و چې حضرت عمر فاروق را نه شي وسره هغه لږ جذباتي دي جګړه جوړه نه شي ابو بکر صدیق عمر ته وی چې عمر دغه شاعری سب سوال جواب کړی چې د منکر راشه ځان سره څوک مو بوزو یوازې باندې ته زبر سره وی نه تم تم چې وراره ای علی سی ورته وی وستا څه خیال دي چې موږ دا بیا په دې وجه نه کړی چې موږ ستا بچی نه منو تاسو نه موږ ستا فضیلت منو ته د حضور پاک ډیر نږدې صحابي تعالی اسلام کې مخکې والے دي مخکې مسلمانې د نبی علیہ السلام در سره ډیره زیاته مینه وه د خپل ځان په ځای باندې ته په امامت ودرولې موږ ستا د فضیلت نه هېڅ انکار نه کوو یو بوټی ګیله مې ده علي صاحب ورته وایي وایه څه ګیله دی ده وایي ګیله په دې ده چې کم از کم موږ هم د حضور پاک د خاندان خلک یو نو چې تاسو بادشاه مقررو نو موږ ته هم پکې مشوره ولې ونه کړه حضرت ابوبکر ورته بالکل خبره ټیک ده بلکل دا گیلہ دی پزیر پا کار جتا سر مونگ مشورہ کرده بی واغا وقت دا مشورہ نو مونگ تا اطلاو شو چین سوار جمشیوی دی پس قیفہ دا بنو سائدہ کے بادشاہ مقرر رہی نو که مونگ تاسو یا نورو سر مشورہ کولے او ال تاغی بادشاہ مقرر کرده بی بیا بم سکول بیا کم منا نو پیغمبر علیہ السلام می دا قریش و نماسی واب البادشاہ ممنے او کم منا منا نی جگڑ جوڑے دلا نو مونگ مشوری تا چا سرم نوی جوڑ شوی فوراً تلیو چاہی سے بے خدا سوا مونږ وی که تاسو په مشوره کار کړی دي مونږ ته نه دي ویلي ویل نه وی ښځه چې ځو ورسره راغی حضرت ابوبکر صدیق خلق ډېر زیات په جومات کې جمع د حضرت علي فضیلت بیان کړ چې دا د حضور پاک زوم دی دا تر زوی دی په هلکانو کې ړومبی مسلمان دی د بیعاتو څه پورې به دې وجه نه دی کړی دی لږ ګیله من دی چې مونږ سره مشوره نه ده شوې ما پوه که چې د مشورې ضرورت نو هغه وخت داسې چې لن تنګو که مونږ مشورې کولې قصه رانه خرابېدله علی صاحب پاس دا حضرت ابو بکر صدیق صفتونه او پلوی مجد واقعی دا پیغمبر علیہ السلام خلیفہ حضرت ابو بکر
د کپڑے تجارت پہ کم نو مدینہ منورہ کے بازار کے روان دے کپڑے خرچے. خلیفۃ المسلمین اگر شخصیت دا حضور پاک نفس امت کے بہترین شخصیت حضرت عمر ورا گئی وی ابو بکر دا سکے وی عمر دا سودا خرسوم کن وی خا تب سودا خرسے اور دا مسلمانان خدمت بسوک گئی بادشاہ نہیں نا مسلمانان اگی بس گئی وی زما بچی بس خوری بچولا بس نہیں بیٹا بچی بمی سخوری بزما ٹیکلا کنے ہو رہے وسط اور چرا وسط ٹول خلق غن کل مشرا ودا ابو بکر کے خپل سودا خرسی زمون خدمت بس ہوگی بادشاہ خوار وقت قوم پہ خدمت کی بھی زمون خدمت بس ہو گئی دلیو تنخواہ مقرر ہو حضرت ابو بکر صدیق پاسے اے خلقہ ما مقرر ہو دبا دا خپل کپڑا خرسوم پدی زمان دبا چوڑی ایرہ گزارہ کی گئی میں نانا ترخیہ والا مقرر یوزل چی تنخواہ مقرر کلا بی بی ورطوی اللہ خپلا کپڑا دیخوا چی تخخ والا کنو خوبا مفرد کنو چی بادشاہ شنو پا مگر سبن شو بی بچی دی الواق واری بی پخکا والا کنو بی پس پخکا بی تی جازت را کنو پخا بکم بی کده بیت المال مال غواری گوری اغا زمان دی انستا دی و نزمان دی ادھا مسلمانان دی وی نہ بیت المال مال نہ غوالم ہو کہ تی اجازت را کنو مال چل لازی وی زی اجازت تے نو پتن خا کے بے لگی لگی پیسے بچ کو لے ڈوڑے کم اکلا خورا کے کم تو لگی لگی پیسے بے بچ کو لے نو جد آگے نے لگ معمولی گوندی پیسے جمع کلے نو بچو لے پا غیل واپا خکلا نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نو خبر ہے یہ رہا وہ میاشتے پکے تیرے بھی اگر مخصوص علوائی عربی پخی کجوری و زیتون تیل و سو نور سی دونا پکی چی ورطا کی خوضا بی بی تا ویدا الوا کم زیوا ویدا ما پخ کلی دا بی پسری پخ کلا بی تانا می جازت نو گوختے سی جازت تی گوختے بی ستا تنخا کی میں لگی لگی پیسی کمولی خرچہ میں کم اکلا اگر پیسی میں سو میاشتے کی جمع کلی نو دا الوا میں بی پخ کلا وی خاخذے وی دینا پتاولا گیرے چیز مونگ دلی تنخا نا پا کمام گزارا کی گی سو میاشت گزارا شوا لار دا بیت المال چکم انچار جو سیکرٹری اغیر او گفتا وی دا ابوبکر تنخواہ دم رکم اکا دمون دا دینا پا کمام گزارا کی گی دیتا خلیفہ وائی سنگ جی حضور پاک کم جن تیر کرے دی مرض وفات کی عائشہ صدیقہ فرمائی بے ہوشی با پیرات لا بار بار وی دی بے ہوشی تمہتا وی چی عائشی لک سرزر پراتو پدا چاروڑو چا دا بار نرالی گریو پدی تاخ کے ورش شابا غصر در خیرات کا ویچی بے ہوش شو بیا پا ہوش کے راغی ما خیرات کل وی ما ویچی سیب خیرات کم وی بیا بے ہوش شو چی بیا ہوش کے راغی وی آئیشی غصر در دے خیرات کل وی میں چی سیب خیرات کم خستا غم دی ستا دا درد دو جی پاسے دے نشم چی لگ تپا قلار شنو پا بسم وی آئیشی پا اغا پیغمبر با دی سگو مانی چی دی دا خدے ملاقات تلار شو کور کے سرزر پری دی پٹا فٹ پا سودا خیرات کا عائشہ صدیقہ وی وجود نے پاس سے دماغ اسر در میں چالا خیراتی اور کل بیار علم بیمارے نا لگ مخ کے نبی علیہ السلام منزو کا ماندن اچھی سلامیو گردو فوراں پاس سے پڑیر تیزے باندے پا تلوار کور تلا صحابو چی سے جلو جو چیز منزیو کا فرضیو کل اوڑیر زر لا او چی بیا لگ سات پس واپس را گئے صحابو تیوی تاسو بزمادہ دی تلوار نا یو بوٹے سے تاجو بغشتی وی او دا اللہ رسول مونگو چی سچ چل دے وی دا مانا یرشویو چی اسا مال را لے گلے وی مونکا را تاخ کے پرو تو یرشوی میو مانزکی میرا یاد شو نظر ورہ لمکور میں حکم ہوکا جدا فوراں تقسیم کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دا حضور پاک چی اللہ منتخب کئی او پیغمبر علیہ السلام دا زان پزے باندے ادرین اسو خواس پا پکیوی خاصیتو نو پکیوی بی بی عائشہ صدیقہ وی خوب میں دیدلے ہو بی ما خوب اولی دا چی اس پومے اچھا تشوا او دا اسمان دینی میں تو رسے دلا او دا ٹول دنیا رو خان اکلا او دا اس پومے رات لرات لرات دما پر غکی را پریوتا وی لک سات پس بل اس پومے اچھا تشوا
اوچتېده اوچتېده د اسمان دې مینځ ته اوچته لاړه وی دا دنیا روښانه کړه وی هغه مره له زما په دې غږ کې را پرېوته وی بله سپومۍ مې ولیدله چې هغه اوچته شوه او داسې د اسمان دې سر ته لاړه او دا دنیا روښانه کړه بیا له زما دې غږ کې را پرېوته وی پلار ته مې الو وی چې بابا دغسې خوب مې ولید بی بی عائشه وی ابوبکر ته مې الو وی وی غږ یې ونه کړ چپ پاتې شو وی چې کله حضور پاک وفات شو او زما په کوټه کې دفن شو وی ماته وی چې عائشه دلته راشه هذا احد اقمارک دا د هغه یوه سپومۍ وه ستا کوټه کې پرې او ستر او نورې دوه به ووینې او دا نبی علیه السلام مشکات کې حدیث دی یو موقع کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ادرید په دې خلاص باندې حضرت ابوبکر ونیوه او په دې ګس لاسې حضرت عمر ونیوه حضور پاک مینس کې دی یو خو ابوبکر او بل عمر او صحابو ته داسې مخامخ ادرید وی هاکذا نبعث یوم القیامت وی قیامت پر ورځ به مونږ قبرونو نه داسې پاسو پیشنګوئی شو چا متعلق چې حضور پاک دا پیشنګوئی ورکړي چې ما سره به دفن کېږي ما سره به یو ځای پاسي او زما د قیامت نه آخرت کې زما وزیران بهوي هغه څومره لوی شخصیت نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ جو اخیر جنازہ پہ حضور پاک بان حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاتے سے جو دا نبی علیہ السلام ایش سم پاتے نشو دا غنیمت زمکے وے فدک کے خیبر کے و دا بنو نذیر سزمکہ و مدینہ منورہ کے حضور پاک انہی متعلق داویلو بدا با دا بیت المالی لا نورس زمان مال با پا میراس که نتقسیمه گی ما ترکنا صدقا من چه کم مال زمان نپاتی شه بر بیت المال ایس قسمه ما وارسان با صدق زمان مال پا میراس که نوری صرف دوم را ده چه ده دیزمکو نلگ امدن اخلی او بیبیانی وی امهات المومنین ده اغیخو بسوک لی کلم اغیلت نفقا ورکوه چه اغیل نفقی باقی ده بیت المال او کم چه نور سی دو نپاتی شو اگر چه کم صحابی دا و نبی علیہ السلام ورکڑی و اگر دا بود بس حضرت انس فرمائی ما سر یو کاسا و دا حضور پاک دا اس پن کڑے و تلگی دلی و تلرگی کاسا و تلرگی دا اس پن کڑے و تلگی دلی و دیده پارا چه مونگ ممیخ تاوی زن دول دا کڑے نا او دا کاسا که با حضور پاک او بس کلی او پده که به پیس کل او دا ما تا شوی و نو دا مونگ دا اس پن پتانکو دا غیغا ویلنگ کلی و زی کلی مو دیکھ کاسا زغر مبارک یہودی سر گانا پاتے شو پلو بی بیانو لے دا یہودی نا اربش اغشتے اربش یہودی لے اولی گوی اربش راکا قرد وی ادبار دا باندے نکو یہود خواجی بخلکو نبی علیہ السلام و سر زغر گانا کلا دا اس پنو دا کڑو کمیس پاو خلقو با جنگ کے استعمال اولا اگر از غره گانا ورکلو یہاں دعوا اخلو دعوالا چی تا ادبار راش اگر یہودی سروا او بی بیانو لیتی اربش روڑے وی اگر پیو خوڑے چی حضور پاک وفات شو اگر از غره یہودی سر گانا پاتے شو بخاری کے حدیث تے مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و درعو مرہونتن مع یہودی از غره یہودی سر گانا پاتے شو چا سره د پیغمبر علیه السلام توره پاتې شوه چا سره د پیغمبر علیه السلام زغره پاتې شوه هیڅ څه ونه نو هیڅ هم نو حضرت عمر فاروق فرمایي میبیانو یو ځل پیغمبر علیه السلام نه مالونه غوښتل ښځې خامخا جامې ښه غواړي په واده خاده کې خو د ښځو جامې په کاري کالي غواړي نبی علیہ السلام نے داسی دنو غفتل حضور پاک او وطا پتا موچے نبی علیہ السلام لمال دا دنیا راضی و خیرات کئی ہے نمون لگے پا کسی راکی کرن نبی علیہ السلام تی خپش برا وقت برا دا کوٹی دا پاسا کچا کوٹا و دا غیر دا پاسا بلا کوٹا و غیر تا وقت بی بیاو نے لگزان خپا کچی دی دا کالی او جامی مامی نگوالی چرا پرا پیگان داو کچی حضور پاک بی بیاو نے طلاق پر کرن حضرت عمر فاروق رضی اللہ علیہ غمجن شم غیر عالم بچر عالم برور و ختم یلو بیتا قول خمیدو کو
دا اللہ رسول طلاق دا نساء کتا بی بیان طلاق ورکل جلا نا مانا دے ورکل وی اللہ اکبر خوشحال شو وی دڑے والے مملاستو پسب ملاستو پہ یو کٹ کے ملاستو دا کٹ چکم بونو اگا بون دا کجورو دا پانو نا جوڑ شو دا کجورو دا پانو بون سختی او یہ قسم دے دا حضور پاک دا وجود مبارک او دا بون پا میانس کی بل سشے نو بربن کٹ باندے پروتو سادر بل شے پہ نو پروتو او چھے ما دا حضور پاک وجود تو قتل نوی دا کٹ اگا بونے پا دی وجود کے پٹے جوڑے کرے بھی نوی چھے دا سے کوٹے تمہیں قتل دو درے سرمنے پکے ویزان دے بھی او یو قسم دارو دی دا پا سرمنو اچھی دا سرمنو لپی دباغت ورکی دا اچھائی پی دا سرمنے دا قلق دارو پراتو وی ما ورطوی چھے دا اللہ رسولہ فارسیان و رومیان دا خدای دشمنان دی خدای سونا مال ورکی تا دا خدای سمر خواخی لن دا خدای نا سوالو کچھ لگو نی مال زیاد شی دا جگر دی بیبیانو بم ختم شیو وی اڈڑا والی وو یا نیخ کے ناست او ما تا غصہ شستر گی مبارکیو پرسی دی او ما تا وی چھے عمر ابن الخطاب تا پشک کیو سر دغه خلق له خدای د دنیا مال ورکې د دنیا د پاره بس اخرت کې څه نشته موږ له خدای خیرت ساتلې دي ایمان کې معافی غواړم د الله رسول او دا به حضور پاک فرمایل وی خدایا یو ورځ دنه ډوډۍ غواړم دوه ورځې نه را ولې چې ډوډۍ وخورم چې ستا حمد ادا کړم چې الحمدلله نن موږ د خدای پر رزق د خدای حمد رونو ګورې نه نه څومره رزق موږ له خدای نه کړی ہم دونوں چھے الحمدللہ روڑے وقت کتا تو بچاوی کم خلق بہو چھے الحمدللہ جاما چھو مونگ دونوں چھے الحمدللہ کورم جوڑ کو ورنہ وہ تو مونگ دونوں چھے الحمدللہ دا خدا شکر مو ادا نہ کر نو چھے کلا مور شم چھے دا خدا حمد ادا کم چھے الحمدللہ او چھے کلا نار شما نو چھے خدا یاد کم او زاری وطاو کم نو میاش پس قرآن شریف کی آیت نازل شو یا ایوہ النبی قل لازواجک ان كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين امتعكن متاعا جميلا امتعكن وسرحكن سراحا جميلا اي بيبيانو راشه كده دنيا مال مخخي ودولت مخخي نو ده دنيا مال دولت بدر كم خو غري جدا كوم بم نزاننا وان كنتن تردن الله ورسوله والدار الاخره فان الله اعد للمحسنات محسنات منكن اجرا عظيما او خدای ورسوله وخيرتن مخخي نو بیا گزاره کړه بی بیا نوې دنیا منه د پکار د خو له رسول پکار دا د پیغمبر علی السلام کیفیت اس پاتې نشو کنهس دو چا سره چې کم شی واغه دا وو بس امام بخاری په باب خود لري خپل کتاب کې او کوټ کورونه چې کم پاتې شو ا د بی بیا نو کوټه وې س کورونه وړې وړې کوټه به پټي نه کوټه عائشه بی بی فرمایي چې کله به سجده لګولا نو یې د مخ په لوي ټنګرا کنه ما په راغونډه کړې نو چې بیا به د سجدې نه پاسې نخپې به مې خورې کړې دا پټېنې کوټې دا د پیغمبر علیه السلام کورونو دنیا د حضور پاک ته خواڅه به د خپلو سترګو ښکارېدل چې دنیا خو زمونږ د لږو ورځو ژوند دی پرې د وخت خپل کار به کوي چې اخرت مو ښکلې او ښایسته شي زما وروڼو نن ګورې موږ ټول ځان د حضور پاک عاشقان هم ګڼو مینه هم دعوه د مینې هم کوو ځان الحمدلله امتیان هم یو لیکن موږ د پیغمبر علیه السلام نقش قدم خپل نه کړو موږ د مال نه خدای نه منې کوي چې مال ګټه نه نه منې کوي ځمکه هم کړه مال هم ګټه تجارت هم کوه د دنیا کار روزګار هم کوه کوه خدای به نه یېرې موږ خدای یېر کړی دی هغې دنیا یېره کړې وه خدای غشتې و موږ ته د دنیا اجازت شته خو بیا هم موږ دنیا غشتې له خدای مې یېر کړی دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دغه کیفیت و نو خلیفه شو یاو بی بی چه واره دل چه حضور پاک خضا دا خضا نبی علیہ السلام وفات شو نسترگی دا نرن دیکھ لی نسترگی لندو خو خبر نده دا خو ناجائز دی خدا پاقی بانده اگر عشق دم را غالب ہو چه بدان نده پیش شوی سترگی لندو دیکھ لی وی پاقی سترگو بس کم چه محمد رسول اللہ پی نخکاری صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی بارو چه کل راغی دا نبی علیہ السلام دفن شوی بس بجلا شو
او دایت پیوی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. صحابه تو لوی غنیمتو کنا صحابه متعلق الله فرمائی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم کدی صحابه چته گناہ کلو پزانی ظلم کو جاءو کو تعالی را لله رسولا فاستغفروا الله لول خدینا بخنا او بیا ولا تاب خنا غختا الله به بخی هغه بدا آیات وی چې موږ نه به ګناه شو تعالی برالو مافی به موږ خدای نه وغوښته تا بره له سپارشو که خدای به بخلوس به موږ چاله ځو. د جلالین محشي لیکلی دي د حضور پاک د قبر مبارک نه آواز راغی غفر الله لکا غفر الله لکا خدای دې وبخا خدای دې وبخا. دا یو کیفیت د صحابه و. زما وروڼو هغه کوټه مبارکه کې نبی علیه السلام دفن شو بیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی وفات شو نام پکی دفن شو او بیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چی وفات شو د بی بی عائشی صدیقی نے اجازت غوختو پا جن دی تی اجازت غوختو چی کل بی زخمی شویو او ام پکی دفن شویو. علماء لیکی دا یو قبر دے پکی پاتے دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام چی کل اسمان نراکوس شی اسمان کی جم دے دا زمونگا عقیدہ دا او بیا دلتا کی وفات شنو آغا دے کی باغا دفن کی گی. دا سا مختصر گن دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات متعلق سو خبر میں اکڑا رونو یو خبر با ذہن کے واچو من ٹول الحمدللہ دا نبی علیہ السلام امتیان جو من خدای دیر احسان کردے دیر عظیم احسان او دا نبی علیہ السلام کل رول شوی دین پاقی باندی زمونگ ایمان دی قرآن باندی زمونگ ایمان دی نو من با کوشش کو چی من دا نبی علیہ السلام تابیداری کو دا غیب پشک داغی پشان عمل کو داغی پشان اخلاق ځان کې پیدا کو. هغه د پښتانه وای وی سنا ساغ سلار خو پریدو وای کړه چې مون کم اس کم د حضور پاک سره د قیامت پر ورځ مخامخ کیږو چې د نبی علیہ السلام د مخ لګولم سلار خو پریخي کړه هل ته رسوا نه شو کړه. یو حدیث کې برازي یو حدیث کې راځي وی بعض خلک بای وی زبا دا حوزه کوثر پا غار ناستیم وی فرشته به ما نخواه شلی زبیم دا خود ما مرگری لی فرشته به شلی چی تا تا پتا نیشتا چی ستا نپس دوی سکلی دی نو خدای دی نکی چی قیامت پر از من پا دی تمایو چی من خو مسلمانان یو متیان یو او من دا حضور پاک سفارش تمکو او آگی دا حوزه کوثر لدو فرشته به مدو نیزا و خامو کی سر اسوائی بای کافر کا شریک خدا اپنی خود دنیا کی مزید کرے گی اگر خود دنیا کی ایمان نشتا کنا من خود دنیا کی دعویٰ کرے گا. اب بابا جی دمگی یو خبر کولا یاد ملا وہ یو قسم شیطان دے قرین و توائی کہ دا شیطان انسان پیدا شنو دا اور پسی اولا گئی نو شکل دا کافر یا دا بدعمل سڑی جہنم تکل غرزی نو دا دا خاص شیطان با وسر پدی لاس پدی اتکلو کی تللی وسر بے دوزخ تا غرزی. بابا جی زمون به یو خبره کوله هغه ویل دا دوزخ په خپل دی او لوی عذاب دی کوی دا به لوی شرم وي چې د انسان لاس د شیطان سره تړلی شي او دوزخ ته یې غورځي. خدای هم داسې رسوایه نه استاده درود شریف ډېر وایه موقه په موقه درود شریف ډېر وایه په نبی علیه السلام او د هغې په نقش قدم کوشش وکړئ الله هم سوال کوي چې خدای مو د هغې په نقش قدم روان کړي. درود شریف یو ځل وایه اللهم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وآله وصحبه اجمعین. دا مرګر دی بچی نشته دعا غواړي الله دې ولې نارینه اولاد ورکړي دې وی روزګار مې نشته چې د چام روزګار نه الله دې ولې روزګار ورکړي دلې نه خدای روزګار ورکړي. مړي تا ځان په لحد کې نشته په شریعت کې یو مریض اسپتال کې بیمار پروت دی الله دې ولې شفا ورکړي دعا کوي الله ټول مریضانو ته شفا ورکړي. یو دوست زموږ د پېښور راغلی دی بیمار دی غریب هغه ته دعا کوي چې خدای ولې روغ صحت ورکړي. نو څومره مریضان دي په اسپتالونو کې او په کورونو کې شفا دې خدای ورکړي.